بسم الله الرحمن الرحیم راځو په دې درس کې موږ تاسو د مایکروسافت ایکسل په سم اف همدارقم کاونت اف صحیح او ورسره په ایوریج اف فنکشن باندې څه کوو موږ تاسو نن کار کوو صحیح ده په تیر درس کې موږ تاسو ته معلومه ده چې په څه شي باندې کار وکړو اف فنکشن باندې کار وکړو صحیح ده چې هغه کې بیا موږ لکه دو رقمه اف فنکشن ویلی چې یو سنگل اف و صحیح ده او بلې څه شی و هغه کې ملټیپل اف و صحیح ده یعنی سنگل اف نه دا هدف و چې موږ تاسو دا رقم اف فنکشن کار کړ چې هغه کې فقط یوارې اف راغلی و صحیح ده یعنی په هغه فنکشن کې یوارې اف راغلی و او د ملټیپل نه دا هدف و چې موږ تاسو داسې د هغه کار کړ اف فنکشن چې هغه کې څو وارې اف راغلی و صحیح ده چې د دې درس کوم هغه چې وي درسونه وي څه شی وي ویډیوګانې وي زه به تاسو ته د هغو لینک د دې ویډیو په ډسکرپشن کې حتما اچوم ځکه تاسو باید اول هغه مخکې نه وګورئ نو که چېرته تاسو په دې باندې پوه شئ نو په دې فنکشنونو باندې به بیا ډېر په راحته باندې پوه شئ صحیح ده ځکه اف فنکشن د ټولو څه شی ده ابتدا ده که په دې باندې پوره پوه شئ نو په دې باندې حتما بیا په راحتۍ سره پوهېږئ صحیح ده نو راځو خپل درس ته دې نه هدف څه شی ده سم اف کاونټ اف او څه شی نه ایوریج اف نه دا مسله د شرکت د کارمندانو پوره یو لیست ده صحیح ده ما ته د شرکت هغه وایي د رئیس وایي چې ما ته ټوټل سیلري آف آل امپلایز د ټولو کارمندانو کوم هغه چې ده معاشات دا څومره کېږي دا ما ته پیدا کړه صحیح ده زه خو ته وایم دا راحته ده صحیح ده چې ولې موږ تاسو هغه کار کوو سم فنکشن باندې کوي موږ تاسو دا ویلي دي صحیح ده زه بیا هم تاسو ته د دې ویډیو چې اچوم لینک اچوم ورته صحیح ده چېرته موږ ویلو اټو سم کې موږ ټول ویلي سم اکاونټ نمبر ماکزیمم ایوریج ټول هم ویلي صحیح ده نو سم فنکشن باندې کار کوو شفټ نه سره قوس شروع ورته وایم دا ټول چې کا جمع کا څومره کېږي صحیح ده شفټ صفر سره قوس بند او انټر صحیح ده موږ تاسو ته دا واضح شو چې زما د کارمندانو یا د دې شرکت د کارمندانو هغه میاشتنی معاش چې څومره ده ټوټل څومره کېږي دومره کېږي سلیو زره او پنځه سوه صحیح ده دا خو صحیح شو اوس ما ته هغه وایي د شرکت کوم معاش ده رئیس هغه ما ته وایي ما ته هغه نه ده په کار ټوټل ما ته ټوټل سیلري آف ډاکټرز یعنی هغه کارمندان چې هغه ما سره د کوم د هغه کې یعنی کار کوي په سنجه بس کې ډاکټري سنجه بس کې ما سره کار کوي د هغو معاشات ما ته پیدا کا یا چې کوم کارمندان ما سره د فایننس چې کې دي پوزیشن کې دي د هغو پیدا کا معاشات د ټولو ما ته نه ده په کار صحیح ده یا هغه وي لکه د ایټي افیسر وي یا ایټي منیجر وي که نه که هر یو وي یعنی تا ته یو مشخص بس کوي چې د هغو چې ما ته پیدا کا ټوټل معاش ما ته پیدا کا فرض ما ته دلته یو وغیره کړی لکه د اپشن چې ټوټل سیلری آف ډاکټرز د ډاکټرانو مجموعي معاشات پیدا کا نو دلته دې وخت کې به بیا موږ تاسو فقط د سم نه چې نوس کوی استفاده نه سو کوی ځکه خو بیا ټول را باسي مونږ ته کنه نو په دې وخت کې به موږ تاسو د څه نه استفاده کوو د سم اف فنکشن نه صحیح ده څه نه استفاده کوو سم اف نه څنګه لازم موږ تاسو ته په عملی بڼه سره کار کوو نو موږ تاسو ته مخکې ویلو چې د هر فنکشن په سر کې بچی لګو مساوي علامه لګو سیده ایکوال صحیح مساوي سم اف صحیح ده شفت نه سره قوس شروع نو دلته موږ تاسو ته د سم اف فنکشن کوم هغه چې ده ډایرکټور چې ده هغه موږ ته خلاص شو صحیح ده نو په همدې اساس باندې کار کوي ما ته وایي لومړی شی معرفي کړه ما ته رینج معرفي کړه لکه دنه لکه د هدف هغه د پوزیشن نه رینج ده که نه نو دا ټول ورته معرفي کوم داسې صحیح ده یو خبره باید په یاد وي چې په لکه اف فنکشن کې موږ تاسو به یو سری انتخاب وو صحیح ده ولې په سم اف کې داسې نه دلته موږ ته وایي پوره رینج انتخاب کړو نو داسې به دا ټول انتخاب وي صحیح ده دا اوس چې ورکو راځو هغه ورکو لکه کریټیریا ورکو کنه کریټیریا کې ګورم د نن مخکې به یو شی ورکو موږ کم ورکو داسې صحیح ده نو کریټیریا کې زه ورته وایم چې ما ته فقط د څه شي پیدا کا معاشات پیدا کا د ډاکټرانو صحیح ده دلته هغه ولګوي لومړی څه شی ولګوي ډبل کوټیشن دغه دا چې ده له حروفو نه تشکیل شوی ده صحیح ده زه ورته وایم چې ډاکټر صحیح ده فقط ما ته د ډاکټرانو چې پیدا کا معاشاتو مجموعه پیدا کا او ډبل کوټیشن به څه شي کوي بند کوي صحیح ده
دام ختم شو نو اوس ختم شو موږ سره لکه کرایټیریا خبره موږ سره ختم شو نو بل کما تاسو ورکی اوس وای سم رینج دی سم چې هغه ما دلته کا رینج ټا کما تا زه ته چې دغه ماشاتو کې دغه ماشاتو کې سره ما تا د ډاکټرانو فقط ماشات پیدا کا صحیح ده نور زمون کار خلاص شو فقط شفت سپر سره قوس چی کو بندو او انټر باندې کلیک کو صحیح ده تاسو وینئ چې د مون سره فقط د ډاکټرانو میاشتنی ماشاتو مجموعه راو بسته ده سمه ده که تاسو بیا عمل تو ګوري نو هم دغه شان ته جواب راځي سمه ده د یو داد ګوره هغه د 2000 ده او 2090 ده چې دواړه جمع کې سوګيږي 2090 یعنی مون سره دو بستونه کې چې دي ډاکټران دي خزه دی په یو کې به تغییرات راولو چې هلته هم تغییرات راځي او کنه فرضاً یو دا کارمن د څه په نوم باندې ده یوزر د هغه ده کنه یعنی یا بس کې ده کنه بس ته چې ده یوزر ده نو زه دا څه باندې تغییروم ډاکټر باندې تغییروم صحیح ده ډاکټر مې تغییر کړ او بیرون کلیک کوم تاسو وینئ چې په دې کې تغییرات راغلل ګوره 5200 صحیح ده ځکه د هغه بس تم شي سو ډاکټر سو صحیح ده نو دا اخی شي لري یعنی معنا لري صحیح ده او موږ تاسو ګور دا ډیر کاربول لري ډیر استفاده کیږي صحیح ده دا مې هم ورته څه ک ما لاست راول یو بل اپشن یې ماته راکړي ټوټل سیلری اف آی ټی افیسر اگر آی ټی افسران چې کوم دی التا یعنی کوم د لګاګه کې بس کې چې ما سره اگر آی ټی افیسر ده یی هغه چې پیدا کړ د معاشاتو مجموعه ماته پیدا کړه صحیح ده نو همغه شانته ده اس کوم فرق نه لري صحیح ده راسته بیا څه نه استفاده کوو سم اف نه سم اف صحیح ده شفت نه سره قوس شو نو ما ته وایي چې وټاکه رینج وټاکه ته وایم رینج دا ده داسې صحیح ده ورکو لکه دې هغه کرایټیریا نه مخکې ده چې ورکو کاما ورکو او کرایټیریا چې وته هم دا وري ډبل کوټیشن لګوم چې چې وی یعنی د آی ټی افیسر چې وی بس کی وی صحیح ده او ډبل کوټیشن به ته بند کا بیا چې ورکاني والا کاما ورکا او سم رینج صحیح ده سم رینج ټاکو ته وایي چې په دې ټوټل کې یعنی د کی چې د کوم لکه د آی ټی افیسر ماش وی د هغه مجموعه ما ته فقط پیدا کا نو شفت صفر سره قوس بند نو د مون کار خلاص ته فقط انټر باندې کلیک کو صحیح ده ها الته ولې صفر راو بسته د دې حل لپاره باید موږ تاسو وګورو کنه چې موږ څه غلطي کړې وا او که څنګه صحیح ده تاسو راځي فنکشن وګورئ لمړی ښه رب سر نه بکار کو صحیح ده سر نه څنګه کار کو چې موږ تاسو ول ته شي راوځي غلطي راوځي چې موږ د چیرته غلطي کړې وا صحیح ده نو راځو بیا لیکو ایکول مساوي سم اف صحیح ده شفت نه سره قوس شروع ما ته وایي چې یو ټاکا رینج ټاکا ته وایم چې رینج دغه ده صحیح ده په دې هغه کې یعنی هغه کې کنه لکه دې یا بستونو کې نو چې وټا کته نه پاتوتا کما ورکا او په ریټیرا کې چې وټا کا ورتا ډبل هغه ورکا کر کوټیشن او ورته ایم آی ټی افیسر چې فقط کوم هغه بس کې وی آی ټی افیسر بس کې وی صحیح ده آی ټی افیسر صحیح ده همدا رقم د نه بعد بیا چې کو نو ډبل کوټیشن ورکو چې هغه شي شي بند شي نو دنه بعد بیا کاما ده صحیح ده او سم رینج ټاکو ته سم رینج ته هم چې دی ټوټل کې داسې صحیح ده دې سره ان شاء الله موږ تاسو کوم غلطی نه ده کړې صحیح ده سم ده نو بیا شفت سی په سره قوس بند او انټر باندې کلیک کو صحیح ده ګوره دا وره صحیح ده او ته شاید ته موږ کوم سپاتی بیا کوم اشتباه موږ نه سوي صحیح ده نو دا چی سو ټوټل سیلری اف آی ټی افیسر صحیح ده بل اپشن ما ته راکړي ټوټل سیلری اف ایچ آر افیسر هغه کارمندان چې هغه کوم بس کې دي ایچ آر افیسر دي د هغه میاشتنی معاشاتو مجموعه پیدا کا صحیح ده ټول همدغه څه کاریږي صحیح ده زه د یو مثال تاسو ته بلل کوم همدغه نو بیا تاسو کولی شئ چې دغه چې هغه نور کوم دي یعنی هغه فایننس بخش کې دي یا لکه کیشر بس کې دي هغه تاسو خپل ځان سره پیدا کړئ صحیح ده فقط یو بل هم تاسو ته زه تاسو د مساوي علامه ورکو او سم اف شفت نه سره قوس شروع سم دا چې ټاکو ته رینج ټاکو ورته بیا هم ګورته تاسو ته وایم چې لته به په سم اف فنکشن کې به فقط یو سیل نه ټاکي ښه
dacă să îngăce mâncă tașul aici, dacă e function, că el te mâncă aici, se și marifică, range marifică, nu, dacă alem o rulă, se vădă marifică aici. Sama da? Au dână bat și vă că camă tacu vărta, au criteria că se tacu vărta, au vărcă băs și vărcă, double quotation vărcă, au criteria că vătă vărcă, ce cum mă băs bândi vi, HR officer vi, săi da? Au double quotation bărta băsta că da se, sama da? Au băs și vărcă, camă, din abasă și sum range da cu o tabă de oameni, ci pe date total, ci cum deșar de afisera nu cevi, mașatui, e o majmă mată pe daca, nu car da muncă lasu, avem termen pe rescu. Să-i da? Ta subini ce mâng sera la deșar, cum ci acra al mandandi, cum pute și al mandi, e o mestene maș matara, drezera, eu sunt loș pe treabă. Să-i da? Nu daga e tarica de da sum f function, ta sunt nur ca și ce da cum abahipati di, da ta sunt hpal dan sara car chidea. Să-i da? تمرین لپاره ښه دا موشو بل راځو چې کار کو سم اف فنکشن باندې موږ تاسو کار وکړو دا خبره چی شوه ډن شوه اوکی شوه صحیح ده ښه بل چې دا کاونټ اف فنکشن ده دین هدف څه ده ګوره ما ته د شرکت هغه وایي کوم بوس چې ده کنه یې څه ده رئیس ته ما ته وایي ټوټل نمبر اف آل امپلایز د ټولو کارمندانو چې پیدا کړم ته تعداد پیدا کړ یعنی ما سره ټول څومره کارمندان دي هغه موږ تاسو ویلو کنه په کاونټ کې هلته که تاسو د کې اټو سم کې کاونټ نمبر موږ ویلو صحیح ده دا موږ تاسو ویلو نو هغه ډیر اسان ده د لیک شیل کو ته مساوي او کاونټ صحیح ده او شفت نه سره قوس شروع ویلو ټاکه ورته کو ته وایم دا ده صحیح ده تاسو او شفت سی په سره قوس باندې او انټر باندې پریس کو صحیح ده یعنی ما سره ټوټل کارمندان څومره دي اتلس دانی دي صحیح ده زه به دا منځ ته کوم داسې سمه ده ښه ټول کارمندان ما سره څومره دي اتلس دانی دي خدا خو صحیح شو ما ته اوس وایي چې ټوټل نمبر آف ډاکټرز فقط د ما ته دا پیدا کړه چې ما سره په دې هغه کې هغه کې که نه یا سازمان کې یا دفتر کې څو دانې ډاکټران دي لکه د اسمه ډاکټرانو د کارمندانو شمیر ما ته پیدا کړه صحیح ده دلته خو اوس دنه بیا موږ کار نشو کوی که نه فقط د اکاونټ نه دلته موږ تاسو کوم فنکشن کارو کاونټ اف څه رقم راځو دا آینن لکه هماغه شانت ده لکه څنګه چې موږ کار کړه سم اف مو چې کار کړه صحیح ده دومره توپیر سره خاص چې ده نه لري صحیح ده څنګه کوم تر راځو لمړی څه لګو تا مساوی علامه لګو او په سیلی کو کاونټ اف صحیح ده شفت نه سره قوس شروع وای مت دا چی وټا کا رینج وټا کا نو موږ تاسو په رینج کې چی وټا کو ورتا د پوزیشن ټاکو ورتا دا سی صحیح ده داسې سم ده ټول بیت کې راشي داسې صحیح ده دینه بعد شی ورکو ولتا کام ورکو او کریټیریا کې څه شی ورکو ورته وایي چې څه شی وي فقط ډاکټر وي یاو تعداد ما ته پیدا کړ ډاکټر صحیح ده او ډبل کوټیشن شی کا بستا کا او قوس شفت شفت سره هم شی کا بند کړه کنه زمون کار شین نه پاتې کنه او انټر باندې کلیک کا تاسو ته وایي چې موږ سره په دې دفتر کې یعنی سازمان کې سودانی کارمندان دي درې دانې ډاکټران دي صحیح ده تاسو وګورئ حتما به درې دانې یو دوا صحیح ده دا درې بل کارمند ما ته چې په نوم نه څه شي یا بس کې نسته ده ډاکټري بس کې نسته ده صحیح ده نو د کاونټ اف نه هدف همدا و صحیح ده یو بل مثال تاسو هم ځال کوم نور به کولای شي تاسو خپل ځان سره حل کړئ صحیح ده ټوټل نمبر اف آی ټی افیسرز یعنی ما ته وایي هغه کارمندان چې هغه په لګې د ټی افیسر چې کی وي بس کی وي هغه ما ته معلوم کا چې ما سره څو دانه کارمندان دي صحیح ده نو بیا هم څه شي کار کوو کاونټ اف نه صحیح ده کاونټ اف شفت نه سره قوس شروع صحیح ده وای چی وټاکه ماته رینج وټاکه دا ده رینج صحیح ده دا رقم دنه بعد شی ورکو کاما او کریټیریا کې به دا ور یا شی ورکو آی ټی افیسر زکه دا موږ نو سره ټوټل نمبر اف آی ټی افیسر صحیح ده دا نه کاری ده نو ډبل کوټیشن ورکا او آی ټی افیسر ورته شی کا ټایپ کا او ډبل کوټیشن بیرتا بستا کا صحیح ده نور کار د موږ نه پاتې هم شی ورکو سو ته دا هم ورک رینج او کریټیریا مو هم ورک لا دینه بعد فقط شی کا شفت سپر سره قوس بستا کا او انټر باندې پریس کا صحیح ده مون ته وای چې ټوټل نمبر اف دټ اف سره سو نه مون سره درې دانی دی ګوره یو دا دا یو دا دا او بل دا دا صحیح ده تاسو ویني چې د مون ته څکل معلوم کړو
یو بل مثال به عمل کوم چې تاسو تاسو په کاونت اف فنکشن باندې پورا پوه شئ صحیح ده کاونت اف شفت نه تر قوت شروع سم ده وای چې وټه کومه رینج وټه کوته ویم رینج دادا صحیح ده دنه بعد چې وکړو کاما او کریټیریا کې دا وی یا هغه څه چې تاسو ورته اچ ار افیسر را بس باندې صحیح ده مته وای ټوټل نمبر اف اچ ار افیسر پیدا کړ نو اچ ار افیسر صحیح ده بلته چې بندو ورته شفت سره ډبل کوټیشن بسته کوو نور کار زموږ نه پاتې ځکه هم چې ته معرفي کړې رینج د چې دادا او هم کریټیریا چې هغه دادا نو شفت صفر سره قوس بسته کوي او انټر باندې پریس کوي صحیح ده نو دا وایي چې ټوټل نمبر اف اچ ار افیسر څو دانی دي دو دانی دي سمه ده نو دا به موږ سره د کاونټ اف د فنکشن کاربور سمه ده چې ګوره تاسو مخکې ما ویلې چې دا ډیر کاربور لري نو دې باندې به پوره ځان پوه کړو صحیح ده موږ تاسو په سم اف باندې او کاونټ اف باندې پوره پوه شو او زه انشاء الله مطمئن یم چې تاسو به په سم اف او کاونټ اف فنکشن باندې پوره پوه شئ یاستئ راځو څه شی باندې بحث کوو ایوریج فنکشن باندې ایوریج اف صحیح ده ګوره زه تاسو ته دا ځای اوس زوم کوم دا صفحه به زوم اوټ کو او دا چې لیک به کته راشو چې تاسو دا برخه موږ ته معلومه شي صحیح ده ماته د شرکت هغه اوس وای کوم چې رئیس د کنه چې ماته څه پیدا کا Average salary of all employees د ټولو کارمندانو د میاشتنی معاش هغه کوم چې لکه د اوسط حد ده هغه ماته پیدا کړه صحیح ده یعنې ماته کومه هغه نه ده وده کړې شرطي اشیا دي هغه پیدا کړل د ډاکټرانو پیدا کړه یا د کوم بل چا پیدا کړه ماته وایي ټوټل پیدا کړه صحیح ده د ټولو پیدا کړه ما نه کوم شی نه ده غوښتی شرط نه ده غوښتی نو دا خو ساده خبره ده موږ باید ډایرکت هغه څه شي نه کار واخلو د ایوریج فنکشن چې موږ تاسو مخکې ویلې ده چیرته مې ویلې ده او تاسو هم کې مې ویلې ده صحیح ده ایوریج فنکشن سمه ده نو را ساده ته ولیکه سمه ده مساوي ایکوال صحیح ده ایوریج او شفت نه سره قوس شروع څه شی معرفي کوي ورته نمبر 1 ټول د سمه ته معرفي کوي صحه صحیح ده تمام چې دې ما شاته چی متره وخته هدي او سات نو شفت صفر سره قوس بند او انټر باندې کلیک کړئ صحیح ده ماته وایي ستاسو کارمندانو د میاشتنی معاش هغه لکه دا اوسط حد چې ده هغه دومره ده صحیح ده یعنې ته ماته کوم شرطیه نه وضع کړې ولې بل اپشن کې ماته یو شرط وضع کړې ماته شي وایي چې د ډاکټرانو د معاشاتو هغه لکه دا اوسط حد پیدا کړه صحیح ده فقط چې کوم ډاکټري بس کې ما سره کارمندان دي د هغو د معاشاتو چې پیدا کړه حد اوسط پیدا کړه چې څه شي لیکلی موږ ته ایوریج سیلری آف ډاکټر صحیح ده نو ته موږ اوس فقط بیا د اساس نه موږ غواړو چې کوم استفاده د دې فنکشن نه نشو کوم استفاده ایوریج فنکشن نه نو به څه شنه استفاده کو ایوریج اف نه صحیح ده راځو سره کوم د څه کو کارو نو شی باندې کلیک کو مساوي ایوریج اف صحیح ده شیفت نه تر قوس شروع ما ته وای چې ټاکل مړای رینج ټاکا نو زه په ارنج کې چې ټاکم ورته دا سې دا ټول کالم د شت انتخاب مده کوم دا چې ده د شي کالم ده د پوزیشن کالم چې همدا ده ښه د مالته لیک هغه کړې پورته کړې چې تاسو دا مونږ ته شي معلوم شي کتنی برخه معلومه شي صحیح ده نو دا مې چې وټاکه ورته دلته مونږ شي وګو ورته کاما ورکو کامې نه باسه چې ټاکو ته کریټیریا نو باید په کریټیریا کې مونږ چې وګو ورته ډاکټر کنه زه غواړم فقط د ډاکټرانو د ماشاتو چې پیدا کما هله اوسط پیدا کما نو بیا چې ورکا ډبل کوټیشن بیا ورکا چې هغه شي شي بستا شي او دنه بعد دا مونږ ورکا کریټیریا نو شي ورکو بیا کاما بیا مته شي وای چې لکه د کوم ځای ته غواړي چې پیدا کی هغه لکه اوسط حد کوم ځای نه غواړي ما دا غو ټاکا ایوریج رینج ټاکا نو مونږ تاسو معلومه خبر ده چې هغه چې نه مونږ پلاستر وړو ده ټوټل نه پلاستر وړو کنه اس مو ټاکا ورته او شیفت نور مونږه کار نه پاتې کنه نو شیفت سی پر سره قوس بند کا او انټر باندې کلیک کا تاسو وینئ چې دا مونږ سره راووت یې مونږ ته وایي چې ستا د کوم اگر کارمندان چې هغه په ډاکټري بس کې دي او درې نفر وو کنه یا هغه د میاشتنی معاش لکه هغوی لکه د اوسط حد یې څومره ده دومره ده ول سوه شپږ سوه لکه اشاریه څو څو ده کنه او ټوټل یې موږ راوسته وي هغه دومره وو کنه 5000 او 200 څو صحیح ده دا به د دې طریقه یو بل مثال هم تاسو ته حل کوم پکې بیا راځو ایوریج اف صحیح ده شفت نه تر قوس شروع ما ته وایي چې ټاکه رینج ټاکه او ته وایم دا رینج ده صحیح ده او دنه بعد کاما ورکو کامې سره شي ټاکو ته کریټیریا ټاکو دا ورې ته شي ټاکو موږ وتا دې هغه پیدا کو هغه ډیټا افیسر کې چې کوم هغه کارمندان دي بس کې هغه ته شي پیدا کو ایوریج پیدا کو نو شي لیکو ورته آی ټی افیسر
सही था। और डबल कोटेशन ब्यास छे कि बस्ता कि और कामा वर कि और छी उठा की वरता एवरेज रेंज या नम बुदी पई उचिल टोटल नम उचिल बासु एवरेज ला बासु सही था। नो दे माने शिफ्ट से पर ब्याव वहा छे काउस बस्ता सी और एंटर माने प्रेस का सही था। नम तो होय चिस्ता लग दिया छे अफसरानो द मियास्तनी माश अगे चुकुम दा लग दे हदे औसते हा दुमरा दा او دومره کارمندان پکې دي لکه ادري کارمندانو کنه په دې بس کې او چې بیا ټوټل ماشي دومره صحیح ده نو دا موږ سره وا د تشي د کاونت اف نه بلکې د اوریج اف کاربورد نو زه امیدوار یم چې تاسو به په دې ادري فنکشنونو باندې چې یو سم اف دا بل کاونت اف دا او بل سی دا اوریج اف دا چې په دې باندې پورا پوښی وي استه سم ده او دا فنکشن کور بیا تاسو ته ما ډیر کاربورد لري صحیح ده او دینه مخ کې باید تاسو فقط بشی باندې پوښی اف فنکشن باندې پوښی کنه چې هغه دوه مون کار کړو مخ کې هم تاسو ویل چې یو سنگل اف او بل چې و هغه ملټیپل اف او صحیح ده نو باید کچیر تاسو لمړی په هغه باندې پوښی تاسو بیا دا فنکشن ډیر ساده وي او اسانه وي تاسو د هغه درس کوم هغه چې با مونږ کړي ریکارډ کلاس کې د هغه لینکس تاسو ته د دې ویډیو په ډیسکریپشن کې حتمان اچوم صحیح ده که به هم تاسو ته په سم اف کاونت اف او دې فنکشن کې څه مشکل وي اوریج اف کې تاسو کولی شئ مونږ ته د دې ویډیو لاندې یو کمنټ پرې دی ان شاء الله مونږ به تاسو مشکل حتمان حل کوو